قدر منو کتون کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پدے ہلا امید چٹول بروغ جوڑ او د صحت پ جمع بیاست دوستانو دغه ویڈیو را سره تر پای وګورې پډې ر سبب وشه دا چې تاسو تمنایل خپل ولی دلا چې د سپ اړه ده ان شاء الله ویڈیو با بالکل هم دې پ اړوي دوستانو کچرت تاسو خپل غږ فیسبوک ته واستوي نو تاسو به 15 ډالر جایزه درکې دا څنګه په دغه ویډیو کې را سره وګورې دوستانو فیسبوک کمپنی اعلان کړی چې خپلو کارکوونکو ته به د غږ ثبت کولو لپاره پیسې ورکړي چې له دغه غږ څخه د غږ پیژندنې ټکنالوژۍ په وده کې کار اخیستل کیږي فیسبوک دغه پریکړه وروسته له هغه کړې چې امازون اپل ګوګل او مایکروسافټ لویو کمپنیو د خپلو کارکوونکو له غږ څخه د غږ پیژندنې سیسټم لپاره د هغوی په ناخبرتیا کې د ګټې اخیستنې څخه پرده پورته شو دوستانو فیسبوک د دغې چارې تر رساوې لپاره په خپل اپلیکیشن کې یوه نوې کړکۍ یعنې د تلفظونو تر نامه لاندې رامنځته کوي که تاسو د دې خپرونې لپاره وړ وګڼل شئ نو فیسبوک به تاسو ته د های پورټل آپشن درکړي او تاسو به ورته په فیسبوک کې د خپلو ملګرو د لیست څخه د یو نوم او تخلص ریکارډ کوئ تاسو کولی شئ د خپلو لسو ملګرو نومونه ثبت کړئ او هر جمله باید دوه ځله تکرار کړئ تاسو کولی شئ د خپل غږ له ثبتولو څخه 15 ډالر ترلاسه کړئ خو دا پیسې ستاسو د غږ ثبتولو وروسته نه درکول کیږي تاسو باید د ثبت شویو غږونو یوه مجموعه جوړه کړئ تر څو امتیازونه لاسته راوړئ او تر څو چې زر امتیازونه پوره نه کړئ پیسې نشئ ترلاسه کولی تاسو کولی شئ دغه اندازه امتیازونه په 15 ثبت کړل شویو غږونو ترلاسه کړئ یاد اپلیکیشن دوستانو اوس په امریکا کې د هغه کارونکو لپاره فعالیږي چې عمر یې له 1300 کلونو څخه زیات او ملګري یې هم له 15 او یو څخه ډیر وي خو دوستانو یوه خبره په یاد ولرئ چې دا یاد اپلیکیشن به ورو ورو د نړۍ ټولو هیوادونو ته ورسیږي انشاءالله چې کله هم ورسېده دې باندې به زه تاسو ته آئنده ویډیو جوړوم نو دوستانو که فلحال ستاسو ویډیو خوښې وي نو حتما درسره لایک کړئ تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ